خطر جی چې زمونږ د طبیعتونو عجیب شان کیفیت ده زمونږ د طبیعتونو عجیب شان کیفیت ده زمونږ بلډ پریشر اکثر غریب سړی ته خيږي اها موږ زګه غلی پاتې شو چې صبر کې ثواب ده مالدار که زمونږ په سرونو باندې خيږي مننه جی بل خطر جی د وخت اشارونه را ته دا اندازې لګي د وخت اشارونه را ته دا اندازې لګي چې عمر په تورې بس تو وی وست پکار دی موږ د هر ګناه نه ورستو داسې توبې وباسو زمونږ خو په توبو باندې توبې وست پکار دی غزل نو دوه درې شعرونه وایم چې زمونږ په زړونو کې ارمان اوسې درمان څه کوي زمونږ په زړونو کې ارمان اوسې درمان څه کوي زمونږ نورې قصې ډېرې دي جانان څه کوي مننه د ګېډې غم مې په سریخی دی وزګار نه یمه د ګېډې غم مې په سریخی دی وزګار نه یمه په چا چې خپل غمونه ډېر شي په جهان څه کوي او د چا اختیار کې چې د خپو د لاندې ځمکه نه وي د چا اختیار کې چې د خپو د لاندې ځمکه نه وي که ټول اسمان ورله څوک ورکړي په اسمان څه کوي او زه یې پیدا کړم د ایمان او د شیطان تر منځه زه یې پیدا کړم د ایمان او د شیطان تر منځه هغه هم ګوري چې زما دغه انسان څه کوي او همیش چیران شي د قام په خیر ښېګړه باندې همیش چیران شي د قام په خیر ښېګړه باندې حیران یم دی به پرې دومره غټ کټ ځان څه کوي ډېره مننه.